احمد صاحب کوم مشکلات چې تاسو یاد کړل داغه په خوا کې یو سلسله نور مشکلات هم دا اوس خلق شوی چې داغه په نتیجه کې اوس د کمیسیون دروازې بند دي. مثلا د شکایتو کمیسیون رقم چې یو تعداد کسان یې لس نه حذف کړل، یو تعداد کسان دعوه لري چې د سیاسي سلیقو په اساس دا کار شوی. مثلا اجرائیه ریاست متعامی چې هغه وویل چې دا او دا نه منم، او د هغې نتیجه دا ده چې نن دروازې د انتخاباتو د کمیسیون بندې دي. اول تاسو دا د شکایتونو کمیسیون کار څنګه ارزوئ؟ خلک یې د لس نه حذف کړل او خپل اوس غیب دي، نشته دی، دا څه رقم وضعیت دی؟ مننه کوم. یو زه راځمه چې دغه د سبتینام پروسه یو ځلې زه بیا په دې باندې تاکید وکړم، بیا راځم د تاسو سوال ته جواب ووایم. تاسو ګورئ د افغانستان د ټاکنو قانون و دیرسمه ماده کې په سرحد سره راغلی دي کوم خلک کولی سي چې خپل رای ورکي یو چاته. په دې کې یو ماده داسې ده چې هغه خلک رای ورکولی شي چې په فهرست رای دهي کې د هغې لیست وي. دا یو تر اوسه پورې دغه سفتنام چې د سیاسي عذاب لخوا نه هم نه منل کیږي او د مدني نهادونو لخوا نه، او سازمان ملل هم په دې باندې په کمیسیون باندې غږ کړی دی چې دغه ارکام باید تاسو تثبیت کړئ. تر اوسه پورې چې زه تاسو سره خبرې کوم دغه ارکام خام مواد دي، یعنی د تخنیکي لحاظ نه زه دې ته خام مواد وایم. ډیټابیس کې شامل شي او دا تاسو وګورئ چې بغیر د دروازو د بندیدلو چې په ټولو ولایتو کې دروازې بندې دي یا مرکزی دفتر بنده، که دا خلاصې هم وای کمیسیون تر 2013 کال تر اخره پورې په دې نه توانیږي چې هغوی واجد شرایط لیست جوړ کړي. یو کله چې واجد شرایط لیست جوړ نسی رای به څنګه ورکړي خلک؟ ته په کوم اساس باندې بیلټ پیپر چاپ کړي؟ ته په کوم اساس باندې تا ته دا معلومیږي چې کوم مرکز ته کومې ساحې ته څومره د رای دهي پاڼې ولیږم؟ دا یو. کله چې واجد شرایط لیست جوړ نسی دغه سفتنام کول په دې اساس باندې په هدي په دغو حالاتو کې په دې نه امنه حالاتو کې چې زمونږ ملي اردو زمونږ پولیس خپل ځانونه قربان کړل، نو دا یوازې په دې باندې نه و چې مونږ په دې باندې 25 میلیونه ډالر مصرف کړل، او دا هغه وخت کې دې ته مونږ دقیق ارکام ویلی سو چې دوی واجد شرایط لیست د قانون مطابق باید جوړ کړي. یو هغه د هندي هنرمندانو تذکرې چې ثبت شوي دي هغه به څنګه کره لیست راځي؟ اوس زه هیڅوک باید له دې نه سترګې پټې نه کړي چې په جعلي تذکرو باندې اصلي سټیکرې لګول شوي دي. زه په سټیکرو باندې بحث نه کوم، تذکرې جعلي وي اتمن، ځکه تاسو پوهیږئ چې په دوه هفتې مخکې داسې د طلوع تلویزیون ډاکومنټري پرې جوړه کړې وه چې هغه تذکرو باندې چې سټیکرې لګول شوي وي هغه د سبتي احوال سره په ډیټا کې نه وي. دویم تاسو وګورئ، یو د تخنیکي لحاظ نه کوستو پورې کمیسیون 3.5 میلیونه خلک، دوی وایي چې 3 میلیونه خلک مونږ ډیټا سنټر ته رسولي دي. 6.5 میلیونه خلک ته کوم وخت کې ډیټا سنټر ته رسې؟ کوم وخت کې انټری کوي؟ هغې نه وروسته واجد شرایط لیست په جادو او په منتر سره نه جوړیږي. ډیر زیات تخنیکي پړاوونه دي، د هغې نه وروسته بیا واجد شرایط لیست جوړیږي. تاسو وګورئ واجد شرایط لیست د تخنیکی اړخ نه چې کله ټوله د هیواد په سطح باندې ډیټا انټری ته کې جای په جای سي، بیا 2-2.5 میاشتې وخت اخلي چې تر څو دقیق ارکام واجد شرایط لیست د مراکزو یعنی د په تفکیک مراکزو زر اعظم یعنی کمیسیون ما ځکه وویل چې کمیسیون باید په شروع کې د سفتنام د پروسې لپاره صحیح تخنیکی سنجونه کړی وای، او دوی باید صحیح تحلیل کړی وای. دوی ډیټا سنټر باید سبتینام د پروسې نه 3 میاشتې مخکې باید فعال کړی وای. ولې دوی ونکه؟ د بودیجې مشکل وو، باید دوی د افغانستان خلکو سره دا شریک کړی وای چې موږ ته بودیجه نه راکوي. تخنیکي مشکلات وو، دوی باید د افغانستان خلکو سره شریک کړی وای. دوی باید د رئیس جمهور سره شریک کړی وای. نن کمیسیون په دې نه توانېدلی، یعنی تر اوسه په دې دوی ونه توانېده. تاسو وګورئ چې د حزب اسلامي مشر
هغه پر رسنو کې انتقاد وکړ چې کمیسون 15 میلیونه بیجه خلک یعنی د خیالي ارقام دي. د دوی جواب د کمیسون د تخنیک باید دوی تخنیکی او حقوقي جواب ورکړي. متاسفانه چې دوی د تخنیکی استدلال په کولو په ځای باندې دوی انتقاد داسي وکړي چې تا کومه خبره کوي یعنی دا دروغ ده. تاسو وګورئ هر څوک به هر څه وایي ولی هغوی سره باید په استدلال د تخنیکی او حقوقي باندې بحث وشي چون ټاکنې تخنیکی بحث ته ضرورت لري. نن یعنی دوی په دې باندې ځکه درته وایم چې کله واجد شرایط لیست جوړ نسی دوی ټاکنې واجد شرایط لیست نشته ده او د اوسو نموده وخت پاتې ده په دې کې ممکن هم نه ده ځکه دا به اول ډیټا بیس کې شاملېږي او دا غن وروسته به کاروالی معلومه ای او دا غن وروسته به بیا دا لیست وړاندې کیږي. نو انتخابات خو دا کم نیټه چې دوی اعلان کړي دوه میاشتې شاوخوا کې پاتې دي پاتې ستم د میزان دوی چې کومه نیټه اعلان کړې ده چې د قانون مطابق حقوقي اړخ باید وسنجول سي تخنیکی اړخ باید وسنجول سي چې متاسفانه دا کار نه ده سوی او کمیسون په دې کې ناکام ده او کمیسون نسی کولی چې دوی دا یو سوال بل پیدا کیږي. احمد صاحب تاسو چې ویلې دا غي مطلب خدا دی چې دا انتخابات دغه کمیسون ته ممکن نه دي چې سرته ورسي. اوس دا شکایت کمیسون چې په کوم ترتیب کار وکړ داسې کسان یې د لس نه ویستل چې هغه عملا مشکل تولیدوی شي او قناعت باید ورته ورکړ شي. مثلا د استناف افزار نه دی ورکړ شوی او دغه شکایتونه نور لري د خلک. اوس عملا د هغې په نتیجه کې د انتخاباتو د مرکزي دفتر دروازه تړلې ده ولایتو کې دروازې تړلې دي. نو دا کرایه قصدن شوی دی په همدې خاطر شوی دی چې د کمیسیون دروازې وتړل شي او دا ملامتیانو په بل چا لاړ شي چې ما خو کوم انتخابات خو زه راځم د تاسو سوال ته جواب وایم. زه نه غواړم چې انتقاد وکم په هیچا باندې. زه تخنیکی بحث کوم او زه راځم تخنیکی اړخ ته. کمیسیون په تر اوسه پورې په دې نه ده توانېدلی چې دوی سیاسي احزابو ته مدني نهادونو ته تخنیکی قنات ورکي په اساس د تخنیکي او حقوقي. هغوی غواړي چې دغه ارقام تاسو په دومره کم وخت کې ثبت کړي دي دا خیالي ارقام دي. د کمیسیون لخوا نه تر اوسه پورې جواب نه ده ورکړل سوی. دوی باید تخنیکي استدلال وکړي چې موږ دا کار کوي اوس. یعنی که زه درته وایم چې دغه ټولې دروازې هم بیرته د کمیسیونونو خلاصې سي کمیسیون په خپل وخت باندې ټاکنې نسي کولی. یو زه راځم چې دوی د ورځې زر یو لکه کسه یا دوه لکه کسه هم دوی روزانه په ډیټا انټری کې داخل کی نو دوی په دوو میاشتو کې نسي کولی په درې میاشتو کې نسي کولی چې دوی دغه ټوله ډیټا انټر کی او د هغې نه وروسته دوی بیا واجد شرایط لیست باندې شروع وکړي. کله چې واجد شرایط لیست جوړیږي تاسو وګورئ چې هلته بیا د اګاهیامه پروګرام په ټول هیواد کې باید پلی سي چې دوی هغه په خپل پلان کې نه ده نیولی. متاسفانه ولې دا د حکومت کار نه ده، دا د کمیسیون کار ده. کمیسیون مکلفیت په دې باندې درلود چې مخکې نه صحیح درست پلانینګ کړی وای. تاسو وګورئ کله چې واجد شرایط لیست جوړیږي ټول لیستونه د افغانستان په ټولو مراکزو ته لیږل کیږي او هغلته د درې ورځو لپاره راځوړند کیږي چې تر څو هر څوک وګوري لکه څنګه چې د ټاکنو د قانون د څلورمې مادې کې په سرحد سره هلته راغلی دي چې فهرست رای دینده هغه جدول ته ویل کیږي چې په هغې کې د رای ورکوونکي مکمل بشپړ شهرت موجود وي او د کوډ نمبر وي. نو په دې اساس باندې دا درې ورځې وخت ورکړل سوی په دې خاطر باندې ده چې مرکزونو ته ولیږل سي چې آیا د دې نوم کې غلطي نه وي راغلې، د دې په شهرت کې غلطي نه وي راغلې. هغه بیا بیرته د ساحه د ولایتو ناراضي د ولسوالیو ناراضي ډیټا سنټر کې ایډیټ کیږي. کله چې ډیټا سنټر کې ایډیټ سي هغه نه وروسته هغه ته مونږ واجد شرایط لیست وایو. ولې زر اعظم یو بل هغه ته کله چې دغه اوسنی ارقام چې نه نیم میلیونه
دوی کمیسون اعلان کړی ده کله چې واجد شرایط لیست جوړ نسی د دغو ارکامو او د 2014 یا 2009-2010 کلونو کې چې کومو د رای ورکونکو کارتونو نه استفاده سوې ده د دې هغې په منځ کې تفکیک نه کیږي او په دې کې چې هغه وخت کې واجد شرایط لیست تر څو جوړ نسی په دې کې 10% هم شفافیت نه راځي. کله چې واجد شرایط لیست جوړ سي په درسته توګه سره په صحیح توګه سره په تخنیکی اړخونه یو وارزول سي بیا زه دا ګارنټي کوم چې 80% په دې کې بیا 80% په دې کې شفافیت راځي. یعنی ستاسو تحلیل په اساس نو اوس دوی که وغواړي هم د انتخاباتو تر نیټې پورې نه دا لیست جوړولی شي د رای ورکوونکو په واجد شرایطو لیست او واجد شرایط لیست چې نه وي نو انتخابات خو کیدی نه شي ځکه معلومه نه وي چې څوک حق د رای لري. نو دا خبره چې د نورو مثلا د کمیسیون د دروازو بندېدلو سره او د احزابو دغه غوښتنه کوم تغییر چې هغه احزاب غواړي او د هغه چې د شفافیت په اړه کومې غوښتنې دي دا ټول سره یو ځای کړو دا انتخابات کیږي که نه کیږي؟ صاحب ځلی بیا وایم چې که قانوني اړخونه یې وسنجول سي تخنیکي اړخونه یې وسنجول سي په 28 د میزان باندې ټاکنې نه کیږي. وجه دا ده چې ته کوم وخت کې واجد شرایط لیست جوړې اتمه ماده دوه ماده او همداسې و دیرسمه ماده تاسو د ټاکنو وګورئ د افغانستان خلک تاسو وګورئ د قانوني اساسي دراتیایمه ماده کې په صراحت سره راغلي چې ټاکنې باید شفاف او سرتاسري واوسیږي. همداسې د ټاکنو د قانون دویمه ماده کې په صراحت سره راغلي دي. دویم بحث چیرته ده؟ یعنی که صحیح برنامه او د تخنیکي اړخ نه سنجول سوی وای نن به دغه مشکلاتو سره چې کمیسون مخامخ ده سیاسي اعضا په دوی انتقاد کوي مدني نهادونه په دوی انتقاد کوي هغوی څه غواړي؟ هغوی شفافیت غواړي شفافې ټاکنې غواړي. سیاسي اعضا په دې باندې تاکید کوي چې موږ شفافې ټاکنې غواړو د افغانستان هر وګړی شفافې ټاکنې غواړي. تاسو ځواک صاحب په هر کې د خلکو نه پوښتنه وکړئ چې څومره مجالس ما کړي په هر مجلس کې ما په شفافو ټاکنو باندې تاکید کړی ده د هغې وجه دا ده خدای مکړه که شفافې ټاکنې نه وي په دې هیواد کې نن خو دغه 15 کسان له لیست نه لرې سوي دي او په دې ملک دومره ناورین او بحران رامنځته سوی ده او کله چې شفافې ټاکنې نه وي زما فکر سره چې دغه ملک په بیخي د بحران د ناورین سره مخامخ سي. یو دویم برعلاوه د دې نه چې راځو دې ته که دروازه هم د کمیسیون خلاصه سي د افغانستان خلک باید په دې باندې پوه سي سیاسي عذاب باید په دې باندې پوه سي حکومت باید په دې باندې پوه سي جلال مآب رئیس صاحب جمهور باید خدای دې وکړي چې زما خبرې واوري چې کمیسیون نسي کولی چې کله واجد شرایط لیست هم جوړ کړي او د هغې په اساس باندې دوی ټاکنې وکړي دا هیڅ ناشونی دي او بیخي یعنی نو بیا احمدزاد صاحب دغه کومې غلطیګانې چې شوي دي کوم چې د هغې په نتیجه کې بالاخره اوس دې مرحلې ته کمیسیون رسېدلی دی چې د زړه نه که وم غواړي دا کارونه د انتخاباتو وخت پورې نه شي خلاصولی. بعضې ډېر داسې کارونه وشول چې مثلا د کمیسیون رئیس بدلېدل بې دې نه چې واضح دلیل وي نو کارونو کې خو خل راو تر څو چې بیا بل رئیس راته د دارالانشا رئیس په عین سرنوشت اخته شو دغه رقم کارونه آیا داسې خو نه ده چې حکومت اراده همدا وه چې دا ټول کوششونه همدې دپاره کول چې انتخابات ونه شي د هغه پسې چې انتخابات وشي ستاسو تحلیل دلته څه دی؟ زما تحلیل دا ده چې تاسو وګورئ زه جامعه جهانی هغه مملکتونه چې دلته شتون لري او د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره د ټاکنو لپاره یا د ثبتنام لپاره دوی مرسته کوي صرف د هغوی مرسته کول دي ولی هغوی نسی کولی چې د ټاکنو د کارمندانو په ځای باندې د کمیسیون لپاره کار وکړي. دویم هغوی ته هم دا په کار دي چې صحیح درست مشوره د کمیسیون ته ورکړې وای چې متاسفانه دلته دوی هم ملامت دي. او دویم کمیسیون کې تخنیکی د خلکو نشتون د کارمندانو متاسفانه
چې یو یا دوه کسان په کمیسون کې چې دا ټول د سوال خبره ده کنه بخنه غواړم محمد صاحب یعنی دا اوس زمونږ اول کال د انتخاباتو خو نه دی کنه داسې خو نه ده چې مونږ هیڅ انتخابات نه دي کړي دا اول ځل دی خو زه خیر دی غلطیګانې وژلې حکومت هم نابلده دی خلک هم نابلده دی د لوی انتخابات هم کړي دي د ښوالي په ځای ولې خرابولې خو خلک دا وایي ګوره چې ټاکنې په افغانستان کې یو نوې ډیموکراسي ده نه دا دروغ ده دا زه نه منم ځکه 2004 کې مونږ ټاکنې وکړلې په 2005 کې مونږ وکړې په 2008 کې مونږ په ټول هیواد کې رجسټریشن وکړ په 2009 کې ریاستي جمهوری ولایتي شوراګانې ټاکنې وکړلې زه په حیث رئیس د زون د جنوبي شرق کومه او په 2004 کال کې اولینې ټاکنې چې وې زه په پاکستان کې د 3.5 میلیون مهاجرینو مسؤلیت زما په غاړه وو او تاسو وګورئ 2014 کال ټاکنې یعنی مونږ دې ته نسو ویلې چې په افغانستان کې تجربه نه وه دا درو خبره ده کله چې نو خرابواله ولی یعنی ګوره اوس 2014 کې چې کوم کارونه ناسم شوي وو په 13 کلونو کې چې مونږ سره ناسم کړی وو دې نو به ټول مونږ ذکر وې او دا غی په نتیجه کې اوس باید مونږ یو ډیر ښه انتخابات درلودل لیکن اوس مونږ انتخابات لا نه دي شوي او د ټولو تیرو انتخاباتو نه بد انتخابات قدر وانی ولی خو د دې عمده علت دا ده چې کاش کې د تیرو ټاکنو نه مثلا د 2004 کال ټاکنې ډیرې ښې وي د 2005 کال ښې وي د هغه ټاکنو نه به زده کړه سوی وای چې نورو ټاکنو کې پرمختګ سوی وای دویم په 2013 کال کې متاسفانه چې دغه تاریخ باندې امکان لري چې ټاکنې وسی زه خو د تخنیکی اړخ نه زه دا استدلال کوم ک دلته د استدلال کولو ځای هم نشته چې څوک دې کې استدلال وکړي ځکه چې کمیسون نن ډیر واضح معلوم دي چې دا کار ناشونی ده دغه تاریخ په اړه ګوره کمیسون کې ظرفیت د ټاکنو نشته متاسفانه وچه داده چې په کمیسون کې مونږه هغه تخنیکی کارمندان چې مخکیم درلودل هغه اوس نسته اراده شته د حکومت کې چې ټاکنه وکړي ګوره یو خبره داده چې یو اراده وي صحیح ده او یو عملا کار وي ما زما غوښتل چې زه یو داسې نوم په دې هیواد کې د افغانستان د خلکو لپاره ولې ما کوشش کاو شپه ورځ ما زحمت وباسه مملکتونو ته مې سفر وکړم ما غوښتل چې زه د همسایه مملکتونو سره مقابله وکم او په دې وتوانې زه او معنی د نوولې مونږ ته باید ګوره مشکلات ډېر زیات وو زما په وخت کې مشکلات ډېر زیات وو دا زه نه وایم چې مشکلات نه وو دویمه بحث ده دا چې استقلالت ما په خپل وخت کې په یو کال می په کمیسون کې په د نهاد د مشر پایس یعنی ما په هر کانفرنس کې په هر مطبوعاتي کانفرنس کې ما دا ویلی دي چې کله حکومت مداخله تو کزه به د خلکو ته رجوع کوم یعنی ما څوک نه دی پرخي تر حد پورې چې د ما په کارونو کې کار ولري خروسته د استقلالیت د منځله یعنی کمیسون که استقلال مستقل دا نوم یوه ولی مستقل ده باید خپل استقلالیت وساتي که استقلالیت نسی ساتلی نو باید افغانستان خلکو ته ووایي چې مونږ دا استقلالیت نسو ساتلی دویم بحث چیرته ده کمیسون ټاکنې نوم ډیر اسانه ده انتخابات کول ولی انتخابات ډیر زیات تخنیکی موارد لري هغه پړاوونه لري د هغې صحیح مدیریت صحیح رهبري چې دا کله وایي محمد صاحب ک د انتخاباتو د پاره اراده وې تر ابل پرونو پورې د انتخاباتو د کمیسیون د دارالانشا رئیس ول ټاکل کېده د انتخابات خو اجرایی کوي دارالانشا کنه دارالانشا ریاست چې نه نو انتخابات به څنګه کیږي تر ابل پرونو پورې دغه زه ته شو نو آیا داس خو نه ده چې اس اراده نه و تاسو خو وایو چې په عملي لحاظ ممکن نه دي کنه خو زما سوال ده چې دا چې په عملي لحاظ دا کار چې باید ممکن شوی وي او اوس نه ممکن شوی دی علت خو دا نه ده چې اراده نه و چې انتخابات وشي ګورئ تاسو ګورئ اولین کمیسون هر چا چې دا مشوره ورکړي چې په تذکیرو باندې د سټیکر لګول مونږ د تخنیکی لحاظ نه د سټیکر په ځای باندې ډیر زیات موارد او چاغې نه باید استفاده سوی وای متاسفانه هغه وخت کې زه په کمیسون کې نه وم ولی زما په وخت کې پیشبینی
ډیر زیات بحث مونږه تخنیکی حقوقی هر اړخ مونږه سنجولی وو چې په دې کاغذي تذکرو باندې ټاکنو ته تک دغه هویت متضرره کیږي. دا یو تذکره مونږ ته راپاتې ده. ما پیشبینی کړې وه هغه وخت کې، او یعنی تاسو ولیدل چې دغه هویت نن ورځ متضرره سو، دغه هویت بدبختانه او شفافیت برادر شفافیت برادر کوم هدف چې وو چې باید سوي وای هغه مونږ هغه مونږ سو. نو تاسو وګورئ ټاکنې یو ملي پروسه ده. د افغانستان هر وګړی په دې کې مداخله اجازه هم لري او دوی حق لري د دې چې په دې کې ښه مشوره ورکړي. سیاسي احزاب د کمیسیون نه څه غواړي، یا د افغانستان ټول مدني نهادونه، د افغانستان ټول شفافیت، هغوی شفافیت غواړي. کمیسیون په کوم تخنیکی مواردو سره شفافیت منځته راوستلی سي؟ دوی باید دا تحلیل کړي، دا د افغانستان خلکو سره باید شریکي. تاسو وګورئ دا په دې معنی نه ده چې نن درې څلور یا پنځه ولایتونو کې دفاتر بند سوي دي او مرکزي دفتر بند سوی ده. دا یو عادي خبره ده که چیرته ټاکنې فل ده کار، یعنی فرض دا دلی کارونه پاتې دي لکه تاسو چې ویلي، او داغه د پاسه دفتر بند خو بس کارونه پاتې شول کنه؟ کارونه دي یو پاتې شول. ګوره که یو ساعت یو ورځ هم د تقویم د انتخاباتو چې اعلان سوی ده دا غینه که وروسته پاتې سولې ته ټاکنې نسی کولی په خپل وخت. دویمه موضوع، کمیسیون د انتخاباتو په خپل مهالویش تقویم د انتخاباتو کې لیکلی دي چې په درویشتم د اسد باندې بند د فهرست رای دندګانو مونږ د نشر کوو. یعنی زه درته وایم چې دا کار یو ناشونی کار ده. یعنی دا تر 2000 د اسد کې چې باید شوه وي تر اوس پورې نه نه شوه، او یعنی واجد شرایط لیست جوړول. زه دا ویلی سم په هیست یو تخنیکی چې په ټاکنو باندې ډیر زیات پوهیږم، حتی وختان مې په کیس پین سوي دي چې راتلونکو څلور پنځو میاشتو کې واجد شرایط لیست نسی جوړېدل. ډیر مننه کور بدن سلامت اوسئ. تاسو تحلیل دا چې د دغه انتخاباتو تاریخ چې کوم اعلان شوی دی دې پورې واجد شرایط لیست نشو جوړېدلی، نو انتخابات خو لا بیخي هیڅ امکان نه لري. نو بیا خو ډېره لازمه ده چې که انتخابات ممکن نه وي عملا، نو موږ ولې ملت په دې مصروف وساتو چې انتخابات کیږي؟ نو حکومت، کمیسیون او ملت مجموعا په دې باید فکر وکړي چې انتخابات نه کیږي نو بله لار څه ده. زه یو بل لارې ته راځم. تروسو پوری کمیسون سیاسی عذابو ته دغه جواب نه ویلی، مثبت جواب، تخنیکی جواب استدلال نه دور سره کړی. دویم بحث دادا چې کله واجد شرایط لیست جوړیدنه تانه په قانون کې په صراحت سره راغلی ده، قانون باندې مونږ باید کې نګدو، او تخنیکی اړخونه باید وسنجو بیا به مختلاټ سو. یعنی کله چې واجد شرایط لیست جوړ نسی انتخابات نه کیږي. انتخابات به کیږي بیا کمیسیون کوي یا حکومت کوي، ولی مشروعیت بدل لري. مشروعیت یعنی دغه بې معنا. صحیح او دغه پر ځای کې بحران ته ځو، بحران سلفي صدر راځي منځته، او شفافیت پکې نه تامینېږي. دویم بحث چیرته ده؟ حکومت تاسو وګورئ جلال باب رئیس صاحب جمهور یو همکاري د کمیسیون سره بلم وکړله چې دوی د آگاهیامه پروګرام ما ته اوس هم په یاد دي چې یو دوه هلیکوپتر په کابل کې ورکړل چې د دوی د کمیسیون کارونه چټک شي. ولې دا کارونه د حکومت کار نه وو؟ دا کارونه دوی ورسره همکاري وکړله. ولې حکومت کمیسیون باید صحیح برنامه دا ټول خبرې کې خلاصه کې مطلب دا ده چې دغه تاریخ پورې چې انتخابات اعلان شوي دي دا انتخابات نه کیږي. تاسو نه زیاته مننه. تاسو سوال ته جواب وایم د تخنیکی اړخ نه او حقوقي اړخ نه، تر څو چې واجد شرایط لیست زمونږ هدف ولې د سبتنام یوازې هدف دا نه و چې مونږ احمد محمود نمونه ولیکو چې بس خلاص. زمونږ هدف دا و چې سبتنام
پروسه کله وسی بیا واجد شرایط لیست جوړیږي، واجد شرایط لیست بیا په شفافیت کې د انتخاباتو په کولو یعنی شفافیت کې موږ یو څه ویلی سو چې شپیته یا پنځه شپیته فیصد شفافیت تامینوي، چې کله واجد شرایط لیست په منځ کې نه وي نو بیا هیڅ هم نشته. یعنی دغه تر اوسه پورې دغه سفتینام چې نه نیم میلیونه خلکو کړی ده، یا درست وي یا رښتیا وي یا غلط وي یا به معنا ده، یعنی زما یعنی دې ته زه خام مواد وایم. او دویمه خبره داده چې که صحیح درست مدیریت و نسی او متاسف که مختای مکړه که یعنی په خپل وخت باندې یعنی دوی بحران خاطزی او دغه ملک په بیا بیخی زما فکر سره د ناورین د بحران سره مخامخ کیږي او بیخی مونږ بچو یعنی د افغانستان خلک ملت حکومت د هر څه باید په دې فکر وکړي چې دا انتخابات نه کیږي نو بل لار څه ده په هغې باید فکر وکړي، ځکه عملا د کمنیټه چې اعلان شوې ده په دې کې انتخابات د احمدزي صاحب تحلیل له مخې نه کیږي. تاسو نه ډېره زیاته مننه. کور مدان سلامت ګران لیدونکو. بله مهرباني یو خبره کوم. زه دا وایم چې کله د تخنیکي اړخ نه واجد شرایط لیست جوړ نسی نو په ټاکنو کې شفافیت نسی راتلی. صحیح مننه ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه. تر اوسه پورې موږ سره وئ، راتلونکي بحث پورې خدای سپارو. الله مو ملشه.